افغان کډوالو ورونو درته مو ویلي وو چې ستاسو پیوار کارډونه به ختمیږي، ستاسو افغان سټیزن کارډونه به ختمیږي. یونیسف تاسو سره هیڅ ملګرتیا نشي کولی. د پاکستان ریاست فیصله کړې ده چې ټول افغان کډوال به د پاکستان نه وباسو، خو دا سیستم تاسو د پاکستان په سیستم کې دونه ورننوتی چې داسې دونه آسان کار نه دی. د 500 کالو ګند دی، دا صفا کول غواړي. اوس چې کومه مرحله شروع کیږي هغه دا دی چې تاسو کیمپونه روان شو، بولډیزر په وګرځېدې، تاسو لاړئ په کرایم کورونه واغشتل، په ښارونو کې، په بانډو کې، په کلو کې، په دیرو کې دیره شوه. اوس ورپسې امنیتي ځواکونه د جنوري د 11 نیټې نه پس بیا ګرځي او خفیه جنسي هم د پسې ګرځي او تاسو به را پیدا کوي چې په هر ځای کې تاسو یې نو را پیدا کوي به مو او دا غځای نه به نیسي، ګرفتاري به او بیا به ډیپورټ کوي او بیا واپس پاکستان ته بیا تاسو په ویزم نشه راتلی. د دې نه پس کومه مرحله ده هغه د هغو خلکو ده چې چا بوګس شناختي کارډونه او دستاویزات جوړ کړي دي او بیا ځان له پاسپورټونه جوړ کړي دي او یا د پاکستان په مختلفو ادارو کې نوکرۍ کوي. د هغوی لپاره ډېرې سختې سزاګانې دي، یقینا چې د هغوی لپاره ډېرې سختې سزاګانې دي او دا به علي هغوی ته پته ولګي چې کله هغوی ته را مخامخ شو نو هغوی ته پته ولګي چې د دې لپاره څونه سختې سزاګانې دي. او د هغې نه علاوه زه تاسو ته دا وایم چې د فروری میاشت را رسي د 2016 میلادي کال، نو تاسو به په پاکستان کې چې تک تک یو افغاني وګړی وینئ او هغه به په قانوني طریقه باندې راغلي پاسپورټ به د افغانستان ترلاسه کړي، ویزه به د پاکستان لګولي او پاکستان ته به راغلي. د پاکستان ریاست او د پاکستان فوج د فیلډ مارشل سید عاصم منیر په مشرۍ کې دا کلکه فیصله کړې ده چې افغان کډوال به ټول د پاکستان نه وباسو، مونږه باقي دوی مونږه نشو زغملی. او د دې لپاره چې کومې ادارې دي هغه دستاویزاتو چانبین کوي، د شناختي کارډونو او د داسې نورو تعلیمي اسنادو یا د اوسېدو د اسنادو یا د بلا دستاویزات دي که نه چې خلک ځان له جوړوي چې زه د ملک اوسېدونکي ځان ثابت کړم، د دې چانبین به اوس زمونږه آی اس آی، ایم آی، خفیه جنسي او فوج به کوي او اف سی به کوي. نو لہذا په دې کې اوس د پیسو ورکولو او په دې کې اوس د چا د اغشتو هغه چانس هم ختم شو. نو ګوره زه چې تاسو له کوم خبر در کوم نو زما رونه زه دله صرف خبر در کوم چې یاره مخکې سره روان دي او چې مخکې مې راته کومې خبرې کړې دي هغه ټولې صحیح ثابتې شوي دي. نو باقي فیصله په تاسو